أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير सूरत नामा सूरतुल मुल्क और मक्की सूरतुल उसरा ताल्लुक दे नाज़िली दो बेतिबार से सूरत नंबर 77 दे नाजिल शोए दे बस सूरती तूल और तरतीब पर एतबार से सूरत नंबर दे 370 बस सूरत तहरीम वजह तस्मिया अवलवी आयात की मौजूद दागे पर मुनासिबत सरा द सूरत नामे के खुदा सूरत मुल्क और दीत हुई तस्मियत कुल इसम दयुसरा दमा कबल सूरत सरा पगम तरीको रब्दुलगी खुबाग रब्दुल की बड़े उसो बयानो अवलनी का कि मा कबल सूरतों की दो खबरें यो खबर द जिहाद हुआ और यो खबर द इन्फाक हुआ तो उस बड़ी सूरत की हुई खर्चा का माल भी कमी बिना वली हुवल मुबारक अल्लाह बरकत अचउन के दे अल्लाह बपति बरकत हुआ अचे नुज़क़ वर पसीदा सूरत रावल जो वजह दादा मख की सूरत ही द ज़नानों व किस्म बयान करा नोस पटी सूरत की हुई संग की दुनिया की द ज़नाना व किस्म नोस पाखिरत बांधी बहुम दाखलक और दो किस्म यो मुल्काद दिल गैर मुल्काद मुतदीद वजना वरपसीदा सूरत रावल प्रेम वजह दादा चितेरशवी सूरत की द फरिश्तो सिफात जिक्र कर चिदकमे ताल्लुक द फैल सरा खिलाफुन शिदादुन नवस पदी सूरत की पदक बांधी मजीद तफसील करी मुतदीद वजना वरपसी दा सूरत रावल नूर हम बला शरफ नदी दावत सूरत बिल्कुल सरगंदा दा तबारक बरकत अचउन के यो अल्लाह दा दावत सूरत जमा शेख गुलाम हमीद से बली रहमहुल्लाह अभी गोरत तर सूरत की तहरीम बोली मजमून जुदा हुआ जिहाद और इन्फाक वही द सूरत मुल्क ना मजमून जुदा शपक सूरत यो सूरत मुल्क दे यो सूरत कलम दे यो सूरत हाका दे यो सूरत मारिज दे यो सूरत नूह दे यो सूरत जिन दे नो पर सूरत मुल्क की दावा द बरकत के खुदा नो सूरत कलम के पे तरगीब वर्क और सूरत हाका की तखवीफ उखरवी वर्क
او سورت معارج کی تخویف دنیاوی ورکی او په سورت نوح کی دلیل نقلی از نوح علیہ السلام او په سورت جن کی دلیل نقلی از جنات از شیخ غلام حبیب سے رحمہ اللہ شیخ دا پنجبیر بوی چې د دې ځای مضمون بدل شو مخکې مضمون روانو د شرک اعتقادي اوس د دې ځای په دې شپږو صورتونو کې مضمون بدل کړ خبره شروع کړه په رد د شرک فعلي باندې په رد د شرک فعلي باندې او خلاصہ دا صورت بالکل آسان ہے صورت کی دعوت دا برکت نو بیا پدی باندی یولس دلائل عقلیہ پیش کی پدی یولس دلائل عقلیوں کی دری دلائل عقلیہ اغا عام دی او اتا دلائل عقلیہ اغا خاص کی بس دغه صورت دا خلاصه امتیازات دا صورت نو صورت ممتاز دے پدی یولسو دلائلو باندې صورت ممتاز دے دا کافر او دا منافق پا فرق باندې صورت ممتاز دے اے دا جہنمی پا ارمان باندې وقالوا لو كنا نسمع او ناكل ما كنا في اصحاب السعير بدی باندې ممتاز نور هم بلا شی امتیازات دی او یا ساتي حدیث کی راضی کنا چاچی د ماخام نه رسو دا صورت وی نو الله به د عذاب قبر نه بچ کی او ری مو دي ګر نو سم مقصد اصل خبره دا چې دا شرک نه دی دا په دوه قسمه دی یو ته شرک اکبر وی یو ته شرک اصغر وی شرک اکبر غټ شرک او شرک اصغر ورکوٹ شرک نو شرک اکبر د مفسرین په اصطلاح کې شرک اعتقادي ته وایي څه ته وایي شرک اعتقادي او شرک اصغر د مفسرین په اصطلاح کې شرک فعلی ته وایي څه ته وایي شرک فعلی او دغه شان کی عذاب هم په دوه قسمه دي یو ته عذاب اکبر وی یو ته عذاب اصغر وی عذاب اکبر مراد دینه د جهنم عذاب عذاب اصغر مراد دینه عذاب قبر نو اس بدی صورت کی رد په شرک فعلی باندې نو چیچا رد په شرک فعلی وکړو نو الله به دا غوړي کی عذاب نه چې کم عذاب قبر دې دا غینه به بچي او جو حساب باندې او یقینا دا صرف د جمیش می پورې خاص نه ده لکه بدعتانو په پوغا دا خاص کوله دا نبی علیہ السلام په هر شپه لسته هر شپه نو یا ساتا د دې دا مقصد دی چې په دې کې رد په شرک اصغر باندې چې هغه شرک فعلی دی او حدیث کې راځي چې دا وي یعنی رد په شرک فعلی وکړو نو الله به بچ کی د عذاب قبر نه نو عذاب په دوه قسمه دی یو عذاب اکبر دی یو عذاب اصغر دی عذاب اکبر د جهنم دی او عذاب اصغر هغه د قبر دی نو الله به بچ کی د عذاب قبر سمجھ کی خبر رااله اے اوس داوی د صورت ته ګوره بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي برکت اچون کی آغازات
तबारक बरकत वाला। तबारक समान बाज़ उलमावी तबारक अन्निमा ज़्यादा वलो दयोसीज़ो द खैर सारा। बाज़वी तबारक अत्तवाम हमेशा सातल दयोसीज़ो द खैर सारा। तबारक भी असुबात क्लकवल दयोसीज़ बखैर सारा। और दा टोल चा दा तरफ नहीं दा अल्लाह दा तरफ। सही ना जी। तफसीरी मदारिक वाला हुई तबारक वहिया कलिमतुन ताज़ीमिन ला यंबगी लिअहदिन इल्ला लिल्लाह। दायो कलिमत द ताज़ीम मुनासिब न दा कि अल्लाह न बगैर तो बल चाला पार होगा। खलक की बरकत न मनी चा द बरकत न इनकार कर दे। खो बरकत द मासूम गैर मासूम की मक़यास कवा। द गैर मासूम की मक़यास कवा। नूर से चलो और जीजर बदा तो मशहूर दा द बरकत मुनकर दिया दा दिया अलग द बरकत न चा इनकार कर दिया। माँ खुद बरकत ने इनकार न देकर खुया साता ए बरकत न तबरुक तबरुक माजरत तबरुक न मन तबरुक न चा इनकार कर खुद तबरुक द मासूम खा। हाँ द गैर मासूम भी बने दगत है। और बरकत अचौन के ना सिर्फ यो अल्लाह सोच दे यो अल्लाह बरकत अचौन के सोच दे यो अल्लाह दे। तबारकल्लज़ी बरकत अचौन के दलील अवल तो बोरा अल्लज़ी आग़ाज़ात बियदिल मुल्क चिपलास दागा के अल मुल्क इख्तियार दे। इख्तियार मंद अल्लाह दे नो बरकत अचौन के बब्या पलवी। दस खबर है इख्तियारमंद अल्लाह दे और बरकत बल सुखा चाहिए लेवने होने दा यो दलील आम एम वहुआ अला कुल्ली शैइन कदीर और दा अल्लाह बहर शिबांदी कदीर कुदरत वाला दे कादिर दे कादिर नो कुदरत वाला कादिर अल्लाह दे नो बरकत अचौन के बब्या पलवी। खबर है क्या दिमाग बेकार गई। अल्लज़ी खलक़ल मौत द्रेम दलील अल्लज़ी आग़ाज़ात खलक़ल मौत चे पैदा करे दे मर्ग वल हयात औ ज्वंद मर्ग औ ज्वंद पैदा कवल वाला इख्तियारमंद कादिर अल्लाह दे नो बरकत अचौन के हम अल्लाह दे बरकत अचौन के हम अल्लाह देखा। आई मौत की मख्ती का हयात बाद में दावल वया अस सब की सरकार देम जवाब डाले दा मौत की जका मख्ती का जे मकसद आई दे तखवीफ नो ददी द वजना दा मौत की मख्ती का बाकी मौत समाना उस हर तरफ ता नजर अगर की बाजी हुई सल्ब हयात नो पदी बाजी बिया उलमा ने रदुम करे ज़ेम बिया लोगों ने तफसीर रूहुल मानी तो लारशा अगवी अल मौत सिफतुन वजूदियतुन दा मर्द योदासी सिफती वजूदी दे यानी योदासी शे मौजूद दे चिदा तजाद जिद है दा हयात दा जिद सली दा हयात तफसीर कुर्तबी का लारशा ब्याउ गोरा ज़ागा खबर है जिन चीना खाली तुम रवेम उलटावा इत्मीनान उका नो ज़काई दे हुई अल्लज़ी खलक़ल मौत आग़ाज़ात चे पैदा करे दे मर्ग वल हयात औ ज्वंद
اے د سل پارا لیبلوکم دیل پارا چی ازمی خو کی استاسو ایوکم احسن عمل سیویلی احسن ویلی دایله دیویل ایوکم اکثر عملا چی کمی استاسونا زیاد عمل کون کے دے نانا دایله دیویل بلکہ داوی ایوکم احسن عملا کمی استاسونا خیستا عمل کون کے دے خیستا عمل کون کے دی او عمل خیستا کی پر سنت باندی صلی اللہ علیہ وسلم دیا ساتا اللہ دا ندی ویل چیرا ایوکم اکثر عملا تاسو کی سوک زیاد عمل کون کے دی اللہ وی زیاد میں ندے پکارا احسن میں پکار دے او خائص کپا عمل کے راضی وغدا پا سنت باندے راضی چی پا طریقہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان نه په کې ډنډې نه وای نو ځکه یې وای ایوکم احسن عملا کمی استاسنا خیستا عمل کوم کې دی وهو العزیز دا الله سرور دی الغفور او بخون کې دی بخون کې نو اگورا اختیار مند اللہ قادر اللہ خلق الموت والحیات اللہ نو برکت اچون کے ہم یو اللہ برکت اچون کے ہم یو اللہ دے سیدہ جی تبرک نہ انکار نہ کرو خاص خیال کا ولا ولا اوس اته دلائل بعضی بدعتیان را پاسی یو ګوره یو لس دلائل یو لسمه ثابت شو موږ بالکل ثابت شو خو یو لسمه لله دا الله د پارا صحیح دی ادما شیخ د پنځپیر باندې یو لس دلائل رد په یو لسمه باندې خلقو بیولا سمہ ورکولا دید امپارا چی زما پساورو کی خیر و برکت راشی خلقو بی ورکولا دید امپارا چی زما دساورو پپی کی زیاد والیوشی خیر و برکت راشی اللہ ویاد ساتا برکت اچول دادا چا پہ اختیار کی ندی برکت اچون کے بیدی الملک برکت اچون کے علا کل شیئن قدیر برکت اچون کے خلق الموت والحیات برکت اچون کی نہ دے مخابد خلق دا پای ورکول کلا دا یو لسمی پنون بانی او دا گلاب مزیگ دا منگو دیو دا پایو ڈک پراتو چاہتا پوس نچو بولے چی ملی سے منگو خو یو لسم تالا راولو تدا یو لسم چالا ہوئی منگو تالا راولو کو تر آتا ہوئے چی تا چالا دا یو لسم ورکو اگر شیخ القرآن دا گرائی اللہ دی پا قبر رحمت اللہ علیہ داغا والد صاحب اللہ دی داغا پا قبر رحمت اللہ علیہ دوارا علماء خود شیخ القرآن چکم داغا فرزند آغا خود پنجبیل دا تلو آغا دا مسئلے کولی والد صاحبی نمانلی شورو کی نمانلی یوزل دا غوی کور دا پیو دا جامون را اخلاص ابی برد دو خودلار بے کلا پیو نو حضرت شیخ سے بولا کہ داغا پیوارو مور ورتوی لار دی تپوزو کنو سب ورتوی وی یو لسمی بابا را غلو اغی وسکر نو چی پلار کور تراغو یا غپای یا خو نشتی ولی دی یو لسمی بابا وسکر وی سنگا وسکر خو مل اگر چی مل نو برکت بیا سنگا چی اور بیا حضرت شیخ سے بولا گئی اللہ دی بقبر رحمت اللہ علیہ دبلار و زامن دور کو قبر اللہ باندی پنچمین کئی بول چکل قرآن واؤ راگ ویرا واقعی صاحب الحق دی خلق بیا صادق دور کو اصل کیوں صاحب الحق چیز ما دی بچی چی سوی نو در پا حق ہو اما چی سوی زر پا غلط ہو رجوعی کرے والے دیتا ہوئی خطوالے دیتا خطوالے اور مدرس عالم ہا درسی عالم مشرانو نمی اولی درسی عالم
معمولی عالم نو، لوی عالم، مدرس عالم او داسې عالم برسر منبر دا ویناو دي. دا ډېره غټه خبره ده، ډېره غټه خبره. ما ته ګور توبه وباسه، ما ته خو لا به پرتګونه جوړوم چې دومره طالبان حد دې تمام حد. نه طالبان نو څه دی وی الذي خلق ابل دلیل ته ګورا الذي اغازات خلق چې پیدا کړی دي وو اسمانونه طباقا لاندې باندې طباقا لاندې ما ترى في خلق الرحمن اب انبني پیدائش د مهربان بادشاہ کی من تفاوت سنقصان من تفاوت سچاود من تفاوت سکمی سعیب کما معنی تاسا دانا چی نبی وستینی رست بیا لیده چی نانا اوبا نبی وسن بیا هم صحیح ہے جی نمانا بدا سے کہے ما ترعو فی خلق الرحمن اب آنوینی پا پیدائش دا مہربان بادشاہ کی سا نقصان سا کمی یا سا عیب یا سا چاود فرجع البقر پس اگر واسترگی یعنی نظر دستر ہو فرجع البصر پس اگر واسترگی حل ترى من فطور آیا بینیت سنقصان سکمی بینی ثم ارجع البصر بیا اگر زوا سترگی کرتعین لانا چتوہ پی لانا تسنیہ راور دا پار دا کسرت بیا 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 دانا چی یو پیرو گورا بیا درم دلونا گورے یا پتی نقصان اخکارش نا بیا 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 لپارا دا کسرت صحیح دا جی یا انقالبو واپس باشی تاتا نظر دستر گوستا خاسئن نامرادا آجز وہو حسیر او بیبادا ستڑے بچی دا سی سوک خاسئن نامرادا ہوئی سوک مانتی آجز حسیر استڑے بھی پڑی کتو بانی نظر با دستڑی شی خود چاود کمی نقصان عیب نشتر خواہ وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا البتہ تحقیق خیستہ کرے دے منگا آسمان نیزدی یعنی ربان آسمان سیدہ جی الدنیا الدنوون بعض علماء کو دی باندی کوئی دی دنیا تو دنیا والوی کوئی دا دنوون ندا دا خیرت تڑی رہنے دی دا خلم خبر اکنور تو جہاد بچے گئے بیا پتی گئے خبری دی وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا البتہ تحقیق خیستہ کرے دے منگا آسمان نیزدی بِمَصْحَابِهَا پستورو باندی لفظی مانا پڑیو باندی دستوری تا کو منظر دا دیو ایسے خوان کی جنو رضی پدے بانے خوان وجعلناها او غرزول دی منگا داستوری رجوما للشیاطین وشتن کی دپارا دا شیطانانو واعتدنا او تیار کری دی منگا دپارا دا دویہا عذاب السعیر عذاب سیزون کی عذاب دور عذاب سیزون اس گورا وجعلنا دا زمینی گرزول لے خدا دا جنس پہ اعتبار دا نچیرا دا خائص تورو باندی وشتے کی نانا دا خائص توری زان لدی دا وشتو سوری زان لدی دا یا ساتا داونا وی جرگا اگر آخلی آگئی باندی ولی تو بیا خوب دیومیت لیو رواغ دو آغازے خالی چھوڑا نا اگر زان لدی دا وشتو زان لدی صحیح جی مذکائی دے ہوئی وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا اگوس تخویف تگورا وَلِلَّذِينَ دپارا دا آغا کسانو کفروا چی کفر اکڑے دیں بے ربیم پرب اخپل سرا عذاب جہنم عذاب دا جہنم دے وَبِئْسَ الْمَصِيرَ او بزے دے دا واپس ہے
المصیر دا واپس آئی صحیح جی ادعاؤلکو کلا چی اغرز اولیشی فیہا پدی جہنم کی سمعو اوریبا لہا دی جہنم لرا شہیقا ہنی دلو تابو تسم ہنی دی داسی دا جہنم بولتا دمرا غوزیقا دمرا غوزیقا دا معمولی ندا خواہ سوچ پکا نسکائی دے ہوئی ادعاؤنکو کلا چی اغرز اولیشی فیہا پدی کی دا کافر سمعو اوریبا دا کافر لہا دی جہنم لرا شہیقا ہنی دل وی آتفور او دابی پجوش سنبل جوش ویداسی تقبا دی کافر تب دبر غوصی کاری حد بتمام اللہ دلن غصہ تکادو قریب دا چی اچوی من الخید دا غصینا پا کافر باندی دمرا با غصی دا جانم کافر چی قریب دا چی اچوی دا غصینا پا کافر باندی کلما القیا ہر دلا یا ہر کلا چی غرزولشی فیہا پدی کی فوجهم یو ڈلا تپوز بکئی دبینا سوکی دارانا ددی جہنم علم یاتیکم آیا نورا غلی تاسوتا نظیر سوگ یرون کے اس کو سوک نو راگلے چی مسئلہ بیان کروے ندی گور پسوئی قالو ابو ابری بلا من مانا کو بنا وی آو پینڈے شیخ القرآن پاوالی سرمائی قالو ابو ابری بلا اگا چڑا ہوا دا اگا چڑا ہوا انتا بچرتا دمرا خبری خوف دے پاگا جڑا پانداز کی ہوئی جی راغل قد جاءنا تحقیق راغل اومنتا نظیرا یرون کے فکذبنا پس درو جن گنل اومنگا دانا چی درو جن کرے اومنگا نانا درو جن گنل اومنگا وکلنا اویل اومنگا ما نزل اللہ ند ارالگل اللہ من شیء سشی پیو بشر باندی یا ساتا تا موجودہ دوئی پیغمبر دے بشر ندے اغوی بوئی بشر دے پیغمبر ندے دترو رئی الواد بولی بھی صاحب دوئی پیغمبر دے بشر نہ دے زکشت بھی اینا نزد آوئی پیغمبر دے بشر نہ دے آوئی لگا بھی بشر دے پیغمبر نہ دے آوئی لگا بھی بشر دے پیغمبر نہ دے آوئی اینا بھی پیغمبر دے بشر نہ دے ویدہ ترون رئی الوادی یو چیزونا وای الى آخر دا نور با بکی سوی ان انتم دیکی دو قول دی یا خدا وینا ایدا دغا جہنمیانو نا چیو ورطمن داوی او دیم ورطمن داوی ان انتم نیعی تاسو اللہ فی غلال کبیر مگر پا گمراہی لویا کی چی تاسو دو نبوت داوی کوئی پا دروغ باندی تاسو خلوی گمراہی اور یا دا کلام دا اے دا غصو کی دارانو دا جہنم دے چیزوی کلا ورطا داوی کنا اگوی ورطوی ان انتم نیعی تاسو اللہ فی غلال مگر پا گمراہی کی کبیر لویا کی اے اس ارمان تا گو رکھا وقالو ویب آبی لو کننا نسمعو کلو شرطی اگر دائیں نما کننا جواب ہی شرط او کلو تمنائی اگر دائیں نو جواب ندارد جواب نواری گیا کا شرطی اگر دائیں نو جواب بولا ورکائی او جواب ما کننا فی اصحاب السعید
صحیح جی وقالوا ويدي لو كنا نسمع كمن اوریدل دا الله کتاب اوریدل دا دین دا الله په دنیا کې په اوریدو دا قبولتیا سره او ناکل یا دا عقل کار اغستوي نو ما كنا في اصحاب السعير نبو منگا دا جہنم والونا ہائی ارمان چی منگ اللہ کتاب آوری دے ہائی ارمان چی منگ اللہ کتاب تناسوے امن پیزان کو اکھرے ہوگی پیزان کنا فاعترفوا پس اعتراف آؤ کی اقرار آؤ کی بید انبیم بخبلو جرمونو باندی پس تباہی دا پارا دا خاوندانو دا جہنم ان اللذین بشارت اللہ اعلان جلالتو کنا دما شیخ علم حبیب سے بوی رحمہ اللہ ویچی کلا یو پلار غصه چی کنا لو کداغز رغی کی معشوی یا پخوا کی معشوی اغم یریگی دا زینن چی بخوصه کی معلوم پکر آپوری دی کنا اغم یریگی خوف کی رازی اے اللہ دا وی خوف ختمی ان اللذین یقیننا کسانا یخشونا چی یریگی ربهم درب اخپلنا بالغیب نادیدا اللہ ایدل ندے اللہ نے یریگی لهم مغفرة تدريد أبارا بخندا وأجر كبير أو أجر دئلوي وأسر امر دیکھو پمانا دا خبر وأسروا قولكم او کتاسو روئی بینا لرا یا سور کوئی یا جار کوئی پاغی باندی لو انہو یقیناً دا اللہ علیم بودھی بذات الصدور پرازنو دسینو باندی پرازنو دس باندی کتب روئی بیا اللہ خبردار دے اکتب زور ہوئی بیا اللہ خبردار دے نو چی خبردار دے نو ولی جو کوئی مرا غسی لبس کتا نگا الا یعلم من خلق الا یعلم من خلق دے دینا پری دے بذات سن واسروا قولکم او اجهروا به بدی باندې انشاءاللہ سبا خبر